هر ګران کړه آسان کمشر دې ککشر کپهر سوکه ناس دې بس امن دې غرس دې او خدمت دې دې مبارک میاشت او اختر هم رانیز دے رے اختر تا سورج پاتی دی نو نن ز تاستا دا کیمرے پگاڑا بانے دا یو ریکویسٹ کوما دی ټول پبلک تا چہ سومر ما وینی ما اوری اختر را روان دی زمون په پختنو کې خاص کر دا یو سیس ډیر زیات تے دا فیل ډیر زیات تے جی مونږه دا اختر په خوشاله کې په چاند رات باندې هوائی فائرنګ کو لہذا تاسو ته زما دا ریکویسٹ تے چہ ددے کبھی فیل نہ جگم دے زان بچو ساتے ددے د تدارک کے پدے ہوائی فائرنگ باندھے ددے رخل کو کورونا جگم دے لاڑشی تباہ و برباد شی ڈیر معشومان یتیمانان شی ڈیر خیان دے کنڈی شی ڈیر میان دے جگم دے پلو بچو پسے اجاڑی نو مہربانیوں کے ددی پذے باندھے تاسو یو بلتا دا اختر پہ خوشحالے کے مٹھائی ور کے سو تحفے تحائف و تور کے خدا ہوائی فائرنگ چے دے ددے نہ پرہیز کے اور حکومت سر ہم پدے کے مرست ہو کے کمزے کے خطا استدا سے سوکھ کاری گی چلے ہوائی فائرنگ بارہ کے اگی سپلین جوڑ کرے دے اور با ہوائی فائرنگ کئی باقاعدہ تا سمنگ سرا زمونگ رتا نجات پہ نمبر اوباندے زمونگا موبائل نمبر اوباندے زمونگ 15 نمبر اوبانے منگ سرا بے تک اولش ہے اور اگر منگ تویلش ہے بر وقت منگا باغی خلاف کارروائی ہوگو